قاضي ته ووایه ته دا پېژنې قاضي ته ووایه ته دا پېژنې او د محبت د غل سزا پېژنې خیال هغې به ما ته ویل ما پېژنې هغې به ما ته ویل ما پېژنې ستا یم زه ستا پېژنې او زما تصویر یې چا ته خو ویلی قدیمه زما تصویر یې چا ته خو ویلی یې جنوي ګوره ته دا پېژنې تصویر چا ته ویلی یې جنوي ګوره ته دا پېژنې او د محبت جذبو ته کفر وایي نیازه خان هغه د برکلي ملا پېژنې د محبت جذبو ته کفر وایي هغه د برکلي ملا پېژنې او چې تا ته نه وي او په تا پورې وي دانش ته هغه خندا پېژنې زمانه مخکې ته وي خو چې ستا نه مخکې سو نو جوړه چې دنیا نه وه دنیا نه مخکې سو پیر صاحب دا ډېر خلک غلط و که دا لږ خلک غلط دا ډېر خلک غلط و که دا لږ خلک غلط دی دا اوس چې رڼا راغله دې رڼا نه مخکې سو وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کو وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کو دا سا چې تې را جوړه د دې سا نه مخکې سو او د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم بېبې په دې مې پوه که د بلا نه مخکې سو د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم بېبې په دې مې پوه که د بلا نه مخکې سو تا هسې زه بدنام کړمه په پوخ ایمان کافر شوم تا هسې زه بدنام کړمه په پوخ ایمان کافر شوم ما دومره قدرېوي د ابتدا نه مخکې سو دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دانش په مذهب کې د ملا نه مخکې سو کمزورې دې پیدا کړم په ګناه دې زورور کړم حسین صاحب نه د دریو نه راغلی چې کمزورې دې پیدا کړم په ګناه دې زورور کړم خالقه در نظر شم په رښتیا دې زورور کړم نیازه خانه تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وخندل ته وخنده خندا دې زورور کړم تاسو تاسو ورې صبر کو خپل پوره کړئ تاسو وی ته بیا وی تاسو وی ته بیا وی دا زله می سره شو خو ودی قربان نشو وینا دې زورور خوشبو هم مقید وا هم رڼا زما په غیږ کې خوشبو هم مقید و هم رڼا زما په غیږ کې موسی مارانو ما تکړه همسا زما په غیږ کې خوشبو هم مقید و هم رڼا زما په غیږ کې موسی مارانو ما تکړه همسا زما په غیږ کې او جنت زما په غیږ کې و دنیا زما په غیږ کې جنت زما په غیږ کې او دنیا زما په غیږ کې ثانوي ژوند دغستې وه بېګا زما په غیږ کې من جنت زما په غیږ کې و دنیا زما په غیږ کې ثانوي ژوند دغستې وه بېګا زما په غیږ کې وجه صرف د وخت او د نوښت په مرسیو باندې ماتم و د وخت او د نوښت په مرسیو باندې ماتم و او تله د میزان و د سبا زما په غیږ کې د وخت او د نوښت په مرسیو باندې ماتم و او تله د میزان و د سبا زما په غیږ کې او تر څه سیر ډالې کوم ډېر خوند یې راکوه مې اورېده چې دانشه حسنیان مې له فکرونو پیدا کېږي دانشه حسنیان مې له فکرونو پیدا کېږي دانشه رب کرلې کربلا زما په غیږ دانشه حسنیان مې له فکرونو پیدا کېږي دانشه رب کرلې کربلا زما په غیږ کې ګرانه د مینې د اظهار خبره دوه ځله وشوه دغه د کار وجو د کار خبره دوه ځله وشوه په سپینه ګیرې د اوښکو د ډنډونه جوړ شو د سپینه ګیرې د اوښکو د ډنډونه جوړ شو دغه سړي ته نن د یار خبره دوه ځله وشوه زما نه مخکې د معیار خبره چېرته کېده زما نه مخکې د معیار خبره چېرته کېده زما نه وروسته د معیار خبره دوه ځله وشوه من دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو مانده وزرې را شو چې څه ستا شو څه خراب شو اومه څیزونه و په لارو کې پراته وو اومه څیزونه و په لارو کې پراته وو چا وخوړل چا نه خوړل څه ستا شو څه خراب اومه څیزونه و په لارو کې پراته وو چا وخوړل چا نه خوړل څه ستا شو څه خراب شو ډاکټر صاحب موږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو من یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو مونږ نیم کاري شو څه رضا شو څه خراب د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې وطنه واورې د دردونو ترانې مې راوړې طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې
طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې او د قام په ننګ باندې ولاړې ممودې مې وشوې د قام په ننګ باندې ولاړې ممودې مې وشوې لاسته راوړنه مې هېڅ نشته جنازې مې راوړې د قام په ننګ باندې ولاړې ممودې مې وشوې لاسته راوړنه مې هېڅ نشته جنازې مې راوړې هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاده دې کړم هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاده دې کړم ښار ته په خپل کار باندې تللی وم جوړې مې راوړې هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاده دې کړم ښار ته په خپل کار باندې تللی وم جوړې مې راوړې ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده کنان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده کنان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې ور وکتل کتل ور کتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه یاره تر دغې مې راوړی شوې بس تر دې مې راوړی که بل خپل قسم زانګه مقورانګو د یار په سر بسرو لمبو ته دانګه مقورانګو قسم که بل خپل قسم زانګه مقورانګو د یار په سر بسرو لمبو ته دانګه مقورانګو یاد چې د یار خوشاله نه کې اشنا نه دی یاد چې د یار خوشاله نه کې اشنا نه دی ماته چې یار یاد شي نو زه خاندم مقورانګو یاد ونه یاد چې د یار خوشاله نه کې اشنا نه دی ماته چې یار یاد شي نو زه خاندم مقورانګو د مینې زمزمې کوم په خپل زنګانه زانګم د مینې زمزمې کوم په خپل زنګانه زانګم زانګم او زانګم زه زانګم